عزتمندو لیدونکو اوریدونکو زمون لخوا سلامونه واخلی د پښتو موسیقۍ یو داسې خوږ او زړه راښکونکی آواز چې پښتو موسیقۍ پی په ځای فخر او ویاړ کولی شي نن دا آواز د پښتو موسیقۍ د دنیا نه یوې ډډې ته ځان له ژوند تېروي خو د دې د خوږ او زړه راښکونکي آواز انګازې نن هم ستړي زړونه او ستړي ذهنونو ته تازګي وربخي دې چې پښتو موسیقۍ ته کومه ورکړه کړې ده په هغې به د پښتو موسیقۍ مینان د عمر عمر دپاره ناز کوي زمون دنن درنا قدرمنا او عزتمنا ملمنا مهرمن کشور سلطان د ترنم او د سر روح کلا او سلا زمون محفل بنن کلا دی محترمه کشور سلطان کشور بیبی زه تاسو ته په دې پروګرام کې راتګ باندې او په شریکېدو باندې تاسو ته د زړه له اخلاصه هرکلی ویم ستړي مشي درته ویم په خیر راغی السلام علیکم خدای م خوشحاله ساته ستاسو زه ټولو زه ډېره شکریا ادا کوم چې تاسو دا زه دلته راوبللم ښه کشور بیبی ستاسو چې کوم د موسیقۍ دپاره کوم خدمات دي نو زمون خو زړه غواړي چې د دې نه هم زیات ستاسو خدمت وکړو خو بهرحال انسان په وس باندې پړ دی او دغه یو نیمګړی غوندې کوشش مونږ نن کوو نن به ستاسو په ژوند باندې تاسو چې کوم خدمات دي د موسیقۍ دپاره ستاسو په فن باندې
دغه زمونږ سټوډیو ته چې کوم میلمانه راغلي دي یا ستاسو د فن ملګري دي ستاسو شاګردان دي یا هر څه چې مونږ ورته ویلی شو او د فن قدردان چې زمونږ سټوډیو ته راغلي دي دی به خبرې کوي په دې کې معشوقه بیبي ده زمونږ ګران هدایت الله صاحب دی ورسره خوا کې نوموړی موسیقار فضل ربی پردیسی صاحب دی داسې زمونږ سټوډیوز ته شاعران ادیبان راغلي دي هغې هم که سویل غواړي نو د هغې نه به هم ستاسو په حق لسه خبر اورو خو د دې نه وړاندې چې مونږ دین ستاسو په حق له خبره واورو زه او زمونږ لیدونکي اورېدونکي او په محفل کې ناست دغه ملګري دی به دا تمه لري تاسو نه چې تاسو په خپله د خپل ژوند کیسه که مونږ ته لږه تېره کوي چې په کوم ځای یی په کوم ځای کې پیدا شوئ د فن دنیا ته کله راغی څنګه راغی سفر هم څنګه شروع کو کم کم پړاو باندې تاسو دماو کا او نن تاسو په کم مقام باندې یی زما مور وا د مردان هغه پېښور ته راواده شوه زه پېښور کې پیدا شوم زه مردان ته واده شوم او جی زما تروریانې وې مهرالنسا صبرالنسا چشتی چمن جان دلبر راجو زما لیورم و د ماما زوی مې مو زما د خپل ماما زوی ته زه واده شوې یم او بیا چې هغې به د خپل فن کولو ما ته به هم ډېر زړه به وي چې زه وکړم نو ما ته هم شوق راغی نو ما هم دا پروګرام شروع کړو هغه یې بس کړو او ما شروع کړو زه د یعنی زما ټول روریانې مور مې ټول فنکاران تیر شوي دلته هم ډېر وخت بیا چې تقریبا سو پچپن چھپن بیا راغلو ریډیو پاکستان ته ریډیو پاکستان کې منیر سرحدی سرند نواز خدای دی وبخی محمد سمیر رباب نواز خدای دی وبخی فضل ربی اللہ دی جم دے لری دانے مخامخ ناستے دیر کا ساندہ سے زمان پہ یوں محفل با جوڑو ما دا آغا وقت سرا رشید علی دیکانو او ما یو دودری ٹپی اکڑی او یو می یو سندر ہوئی چی یار لمے ورکڑ جوابو نو سرمان کڑما مرور یار پس خبگا او جی دا میں ویلا هغه زما یو دم بس اوکے لیکل وی دا بالکل پروگرام کوي خو په خوا به داسې یو رواج لایو پروگرام به وو درې میاشتې پس به پروګرامونه ورکول کنه درې میاشتو مخکې به کانټکونه لیږلی وو هغه وخت سره یوه سندرغاړې وه ممتاز نوم یې ممتاز بیګم چې هغه د پېښور اوسېدونکې وه نو د هغې هغه پروګرام له لاړ نړه فوراً ما پسې اطلاع وکړه زه هغه پروګرام لرالم دوه څلور ورځې پس هغه پروګرام ما اکټ پروګرام وکړو یو دوه درې سندرې مې مې وویلې مصرعي ځي دا یوه وه چې ګل مې په منګل دی دلداره په ډېره مینه مې راوړې ستا د پاره دا مصرعي زه وه دا بخنه غواړم دا ستاسو ړومبی سندره وه په رادیو باندې دا مې و چې یار لمې ورکړه جوابونه او سرمان کړم دا ړومبی سندره دا مې ټپی او لوبه دا د فدا استاد فدا متوهر دا دغه سندره وه دا مې وې او دا دوه درې په خوا خو به پروګرام په کم اووه بجې شروع کېده صحیح او د ماښام په کم اووه بجې به ختمېده نو لایو پروګرام نو چې د ورځې به کدي شپږ سندرې ووې او کدې لس به ووې نو بیا چې ما دا پروګرام وکړو نو زه د دې خپلو عوامو نه ډېره متاثره شوم ډېر ګران دي په ما چې د دې دومره زما قدر وکړو چې په څلور پروګرامونه به په میاشت کې وو که نه د هر ډېر ښه آرټسټ به نو ما له به د دې شپږ پروګرامونه په میاشت کې راکول هغه وخت سره زما پینتالیس روپے پروگرام پنځه سلویخت د مردان نو ډېره موده دا وچلېده او بس هغې بس کا بیا د هغې نه بعد وروسته معشوق سلطان راله
زما دا موسیقاران چې بوګنه دا کم دا غون کی یعنی منیر شو فضل ربی شو رباب نواز محمد زمیر جی جی بل بختیار هغه ته برازه حسین و هغه زما د خپل ماماز وی هغه میوزک ډایرکټر و او بل وچ ما به ورته وچ بختیار وی یو خو غټ بختیار دی هغه به کناله ټکګی او هغه به رباب غږولو دا ټول به موږ په یو ځای یو ټیم و ډېر ښکلی وخت تېرېده نو هغه وختونه چې زه را یادوم په کټ کې ناست یم نو ما ته ډېر لوی افسوس راځي او بس ناست یم دا لاسرې ته بس دا خپل یادونه یاد تازه کوم ځان سره کله ویم دا مې ویلې وو دا مې ویلې وو دا مې ویلې یو یو گانه ما کړې وه زما د زړه په شیش محل چې دوی به بله نه شوه نیمګړډ مینه وه افسوس چې مکمل نه شوه نو زه درته به کمه کمه یادوم داسې ډېرې ما ویلي دي کشور بیبي تاسو له خو ګوره ولس ډېره مینه درکړې ده بالکل بالکل او د یو فنکار دپاره د ولس مینه چې کومه دا ډېره لویه حوصله وي او ډېره لویه ډاډګیره نه وي ښه اوس زه دې له راځم چې د فن دي دنیا ته اکثر کم فنکاران چې راځي نو د هغې خپل نوم څه بل څه وي او د فن په دنیا کې د هغې نوم څه بل څه وي بالکل ستاسو خپل نوم چې کوم دی دا هم کشور سلطان و که نه دا خپل نوم ستاسو څه بل څه دی بالکل زما خپل نوم دی او زما د مور او پلار چې ما له کوم نوم یې خیر کشور سلطان تا معشوقه چې دغه شوه نو دې ته یره دا داسې ونمه یره دا معشوق سلطان ولې ولې نه ږدو دا زما شاګرد هم ده او جی نو دا په شاګردۍ کې به هم راله او لکه د بچو غوندې مې ځان سره وړلو شو صحیح کشور بیبي دا ماته وایي چې دا موسیقي خو پخپله یو علم دی بالکل نو تاسو د دې زده کړه د چا استاد نه کړې ده او که کړې ده نو د کوم استاد نه کړې ده د زما استاد د فاروقسی ارشم شمه هغه دې مخ دی وبخي هغه زما خو دې دی وبخي زما استاد جی او هغه خونه د ماته خولې ده بیا ډېر خواري چې دی کنه رفیق شینواری ما سره کړې ده خو زه وایم چې څنګه خواري زاري ما دې پنځه څلوېښت کاله کې کړې ده کنه جی جی یعنی دا د پینسل جنگ وو جی د اکتر جنگ وو په پینسل جنگ کې زه په خپل ځان نور خو څه نشم ویل خو بیمارم وم او زه به سهار به چې په کم اووه بجې پروګرام به شروع کېده زه به تقریبا ساڑھے چھ بجې راتلم سهار په توره تیاره او په توره تیاره به تلم په کم اووه بجې به ختمېده پروګرام که دروازې به ما شل ترانې وي پنځلس ترانې وي که لس به وي خو ما دې ته لیکلي ورکړې زه خو لا جامدې ما بس الله تعالی دې ژوندۍ پاتې کړې ما دې سخت نرمو ته موزیشنانو یو ډله دا فضل ربی به یو کیسه کولی د پنځو منټو کیسه وه خو هغې به لس ګنټو کې په موږ خلاصول ښه کشور بیبي لکه ستاسو د خبرو نه دا اندازه موږ ته کیږي جی او موږ ته پته هم ده جی چې ستاسو کورنۍ د فن کورنۍ ده د فن کورنۍ بالکل سر ٹھیک شو جی بالکل د فنکارانو کورنۍ ده بالکل او تاسو د فن په لمنه کې را لوی شي بالکل ٹھیک شو جی خو دا څه وجه ده چې تاسو نه پس تاسو په اولاد کې دې طرف ته څوک رانغله زما یو زویو زما زویو وای تارک نوم یو ها جی خو مرګي بیړه وکړه هغه د دیر شو کالو په عمر کې الله تعالی واغست د ګردو په مرز باندې مړ شو ګردې فیل شو هغه راغله ها جی خو بس هغه الله پاک پاتې نه کو ها جی او نور چې دی نو داسې دی چې دی نو زه اوس دا ګڼم چې معشوقه مې خپله ده هدایت الله مې خپل دی خیال محمد مې خپل دی فلانې مې خپل دی دی مې خپل مان دی زه چې دی وینم نو زما ډېر زیات خوشحالي صحیح ښه کشور بیبي تاسو په خپل وخت کې جی یا د موجوده وخت کې چې کم سندرغاړي دی یا سندرغاړي دی بل په دې کې ستاسو د خوخي یا دا چې تاسو وایي چې یاره کاش کې زما آواز هم داسې وي یا هغه څه چې په انګریزی کې آیډیل وایي یعنی یو مثال د سړي په مخ کې چې یاره دا
سوک بوده سی آغا وقت سرا گون زمونگ ندا گور دا باچا زن جان دی و دا قبرو جان دی دی زمانا یعنی تقریبا سلس کالا پینزلس کالا مخی را گره دی زمان دی پسی دا زمان دا غطروریانو دا وقت مهرون نسا و سبرون نسا و دی دا وقت دوی زو چی کل را لمنو دا غا وقتی آغا وقت سرا شمشاد بیگمو یو سن نرغاڑی وا او هر سوک چی یو بلا گور بیگمو خو بیا دی ما لیدل لري زو چی را لمنو پا دا غا کال کی مونگا دری کسان رشید لی دیکان مونگا دری کسان آرٹستان مونگا کنفرم کری احمد خان دی اللہ بخی گلنار دی اللہ بخی او زو مونگا دری وارو دیر یو خلے دغو او پدی کی بیا رست رست لس کال پس یا تکال پس دا زرسانگی دی او دا خلق کنا ہدایت اللہ خو تقریبا سی دو دری کال پس را خلے دی او خیال محمد ہم زمانہ یعنی چیز ریڈیو تراتلم نو خیال محمد ہم داور پسالو آچو یار سر تورا بدل زمان دا دور پوٹوالی کی دا دا زمانہ مخ کے ویلی با پاگا وقت سرا مہر بلو آگا وقت سرا دیر کل سندر گاڑے او عبداللہ جانو پا دی وقت سرا ارون باچا دی دا میں دیر زیاد وقت دی اس انور دے انور خیال تا خو دی کنا خو زد مخ کے دتلو دا پارا میں ما دا اس دا دے میں سال محمد رو تو دا خیال محمد پل زوی دے اغم دے خو خو گانی کئی طول خو پخ پل پل زی خلی ما خو تاس تا مخ کم چیخ دے دے سو خفا نکی نا نا وجہ خفا کی او خو دا خبر دا او یو یو بل یو بڑو کے دے چی انتظار دو میرے خواہ انتظار بھی دی چھ دا آغا آواز ما دیر پخت دی او پا جنہ کو کی نشم ویلی آو نو جنہ کیا خوب خب آغا نشی خفا کو نشم خواہ کشور بی بی تاسو پا ریڈیو باندی ہم سندری ویلی دی تاسو پا ٹیلیویزن باندی ہم ویلی دی تاسو پا سٹیج باندی ہم ویلی دی او تاسو فلم کے ہم سندری ویلی دی دغه سلور واړه سانګی چې دی په دې کې تاسو تاسو د خوخه شوبه کومه یو ولا ریډیو دی ټلویزیون دی سټیج دی فلم یاره جی زما خو تاسو خبره ده کنه چې زه خو چې دا کشور سلطان شویم کنه نو دا د ریډیو پاکستان نشه خو بیا فلم دی فلم غانی میم ډیری کړی دی عجب خان فلم کې هم تاسو غانی سندري ویلی کنه ډیر عجب خان فلم کې ما تقریبا سټولې سلور پیځه غانی ما کړی دی گرانا جب خانا مخاری خخ ملمنی خوری او پا ریڈیو میں کڑی دی پا ٹی وی میں کڑی دی ایکی زما خیال دی چی کشور سلطان واحد یا ودا سی آرٹسٹا و چی اغی دا پختو دا موسیقی ہر سمف سرا انصاف کڑی دی انصاف سے چی دیر خی کڑی دی کٹپے کچار بیتا کبدلی او کومنګ دغه استری ولټو نو مونږ ته به دا معلومه شي چې د کشور سلطان په دې کې د کشور سلطان کوم کنټریبیوشن چې کوم دی دغه د سندرو د خو خو سندرو نو هغه لیست تمه خلی د نور ټولو سنگرانو نه زیات دی زه په خندا زما په جړه بیا کور تر زما ما پی سی زی زی په مکی زونو یارا سی پے کے دا زڑگی میں دا گوہر پشانی اوسا راز الک پزڑو لارو جانا نکل کلا دا رحمان بابا رو بیانے دا خوشحال بابا غزلی دما خیال دا غی دمر کنٹریبیوشن دی چھ پا دمر لند سنگ ساتھ کی کزا غی بارک سوئے منو شاید چیزا بار سارے انصاف ہو نکڑے شما بات شما دشت
کشور بی بی مونږه تاسو په حق له د مفتون صاحب نه خبرې ریکارډ کړی دی اب تاسو په خپل کې خیر دی پروګرام کې وګورئ ټول دنیا ما شومان کارکان کې جنکې وی اصلور په لو کارو د عمر نه وی د سندر شوق وی کزام کده شاعر په انسان باندې احسان وی د ساينس وی د فلسفي وی د مصورانو وی نو د موسیقار د دوی په انسان باندې ریلوې احسان دی دی لکه څنګه یورپ کې د هغوی درجه او مرتبه ده که د جرمني بیتوون موزارت ویګنر ته کومه درجه حاصله شوې ده که زموږ د موسیقارو ته د هغې په نیم هم حاصل شي نو دا رنګ چې دی کشور ترسان د غوندې خلکو ته په کار چې هغه د حکومت د طرفه زیات مالي امداد ورکېدی شي ډېر قدر عزتی کېدی شي بل کلاسیکی موسیقی چې دی دا د ډېر فرصت او ډېر محنت شی دی او دا پاپ میوزک چې شو دا دی مثال دی د موسمي ګلونو او موسم چې تیر شي دا ګلونه دغه شي کلاسیکي موسیقي چې دی د ساده بهار ونو بوټو مثال لري دې دپاره نو داسې که کشور سلطان ته به فدا متحر زما څه غزل ورکړې وه نو هسې به ورته ما ورته وبه چې کشور دا به راګدس کې راکې یا مالکونس کې نو هغه زما په دا تسله وه چې هغه دا پوهېږي پرې ویلی شي او واقع پرې پوهېده او که بل چا اناړي ته اتایي ته به یې ورکړ نو زه به فدا استانه خفه شوم چې دا دې ښه نه دي کړې ولې په ځای د خوشحالي ما دردی دا شی دا به ورته وایم چې قدرتي شی دی عقل رشتیا خوښوي وګونه د شور په ځای سور خوښوي سترګې حسن خوښوي ژبه خوله چې دا ترسکور خواږه خوښوي زړه مینه خوښوي او روح معرفت خوښوي ښه موسیقي چې دی که ګډا جسمانی شاعري ده نو ښه موسیقي چې دی دا د روح خوراک دی داسې کشور سلطان هغه به پروګرام بله راتله د الکول او ښه تسلی بخش به ځکه یو پروډوسر سره دا غم چې یاره دا شی خو دغه شو خو له دې نه پس به چې دی یعنی آرکسټرا والا څه دا کوي او دا سنګر بچه څه دا کم سرونو کې کم دا کې چې کم پوه شوی دی دا شی دا به هغه شانتي ویلي چې کنه هغه نه بدو دا کس نو کشور سلطان دا چې هغه په دې موسیقۍ کې یعنی یو ماهر آرټسټ و تاسو چې کم سویلی دی باغې کې کم غزل یا سندره تاسو په خپل تاسو ما په شي په ډیر په زربون مې ویلې دي ما سره رجستر ډکې کتابونه را سره ډک دي خو زما یو بدوې غزلې دي په ریډیو باندې ما ویلې دي او ما فلم کې دا دي در فلم نه دی دی کې مې اوت بغانې کړې دي آ مې ډیر خوښې دي ها یاد د چا په زړه کې ارمانونه په سلګو پراته دي د چا قسمت کی راحتو نه پدلو پراته دی خاص تاسو یو غزل جی چې تاسو پر ریډیو باندې ویلې دي او هغه وخت کې ډیر زیات مشهور تر نن پورې دا غیا شهرت هم هغه رنگ دی زما د هیچا نه ګیله نشته دی خپل زړګی ز خو تاو زدا شنا سترګو بلاو خړم بالکل چا ته فریاد وکم چا خړم نو تاسو که خوخی دا غزل تاسو ته کوم بوخای ډیره خبرو شي کشور بی بی تاسو نو یو سوال بل کوم بیا به نورې خبرې کوو بیا دیل راځو دی سره به هم خبرې کوو عبدالرحمن بابا وینا ده چې تر ورخ تیرې به
بیرته نه جاروزی نه جاروزی تیر سات په بیرته بیا او تیر سات په مثال مړې د لحد مړی چا دی ژوند کړي په جړه خو کتیر وخت بیا راشي زوانی راشي بیا نو بیا به تاسو کوم شوبه د ځان د پاره فخوي اوم دغه د موسیقۍ شوبه سانګه کنه بل څه دا بیا راشي نو صبح بیا دا چر نه خوخو مچ خدای می دی ایمان سلامتی خا کشور بی بی کستا سو اجازه تی کنه نو استا سو دی ملګرو نه دا خو ډیر ښه خبره ده تاسو زمونږ سره په دې محفل کې ماشکا ماشوک سلطان بی بی هم ناسته ده د دې هم د موسیقۍ په میدان کې ډیر زیات خدمات دي ډیر لوی نوم دی او څنګه چې دی صدارتی ایوارډ یافته دی داسې دی هم صدارتی ایوارډ یافته دی نو زه د یو ایوارډ یافته نه د بل ایوارډ یافته باره کې پوښتنه کوم چې ماشوکی بی بی تاسو دا وایي چې تاسو د کشور سلطان بی بی کم کردار چې په پښتو موسیقۍ کې پاتې شوی دی دې ته په کم نظر باندې ګوري کشور سلطان اپا تاسو تعارف محتاج نه ده او ګران اوریدونکي د دې आवाज کې داس یو جادو دی چې بس هغه په منګم چوف کړي دی او د ګران اوریدونکو هم ډیر خوښ دی او دا زما یو استاد ده او دې د فن ته د فن د میدان ته د دې په مهرباني زرا غلې ما او تر دې وخت را ورسېدم او د دې دعاګانې دی را سره ستاسو د ټولو بالکل او لکه هدایت الله صاحب دی فضلی ربی دی دی سره مونږ بیا لکه یکتر جنگ کی بیا دی سره زوم ما ترانی دی سره ویل دی نو دا پنځه دیرش کال زما دی فن کې وشو او د دې داسې आवाज دی لکه چې یو جادوی زما خو ډیر زیات خوښ دی او د دې هر غزل د دې پخلخوان کې هر سندره ټاپا بدلې ډیر ښه ویل دی په زړو فلمونو کې نو اوسه پوری زمنګ په ذهن کې او د ګرانو اوریدونکو په ذهن کې د دې आवाज اوسه پوری خور دی او خدای دې دې تروسیت ورکی امين ما شوکی تاسو دا وای چې دې په خبرو خبرو کې دا ذکر مکو چې دې سر زما د شاګرد او استاد جی بالکل تاسو د دینه سز دکړه کړی نو بس دا سچ ګورئ نو د دې مهرباني دا رفیق شینواری ارادت حسین فاروق سیر شمی استاد لکه دا سیدات الله خیال محمد صاحب دی که موږ نه بغلتی وشوه نو دی براته وی چې داسې ودرېږي داسې وایي سن اس ډیر لکه د سټیج په دې طریقه به موږ نه پویدو نو هغه به دی کشور اپا براته وی چې داسې ودرېږي داسې ودرېږي زما سره ډیر مینه وا او موږ لکه د دوستانو وخت یې کړی دی ښه ماشوک دی په خبرو خبرو کې خود کم نارینه سندرغاړي دی دا غي خو ذکر وکړو جی خو کمی چې تور سری سندرغاړي دی دا غي ذکر یو نو کو چې راغي به خفه شي رانه نو که دی چری تاسو ذکر کړي نه وي نو تاسو خو به ته خفه کېدی نه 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 نو بیا تاسو ذکر وکړي چې را نور کمی داسې سندرغاړي چې تاسو موږ ته بس موږ هم ټول مرګ باندې خو نه یو جی خو دې دیو کې چې داسې نورم دی فن دی میدان تراشي صحیح زمازه 19 صحیح د کشورا پازه 19 دا خو من خپکی ګنم خو خوشالي ګو چې نوی فنکاران راشي ز بیا دا ذکر کوم چې زمونږه محفل کې زمونږه خوشبختی ده چې هدایت الله صاحب هم ناشتي او دی هم صدارتی ایوارډ یافته دي هدایت الله صاحب تاسو هم زمونږه کشور بی بی سره د فن په دغه میدان کې د ډېری مودینه ملګرتیا را روانه ده نو تاسو د دې فن څنګه محسوس کړی دی دا یعنی تاسو یو مثال یا مشال ګڼئ د نو سندرغاړو لپاره یا د ګڼل مې دی او ان شاء الله تعالی چې زه ژوندې یم او دې به ګڼم جی جی مر ژوند لکه څنګه چې آپا وویلې جی جی چې مر دا مر خو حق دی کنه جی بالکل لکه سره سی یادونه انسان چې سپاتې شي هغه تر اونه پورې هغه نشي دغه کېدلی نو مطلب دا دی چې زه رالم 1960 کې 1963 کې ریډیو ته رالم او د دې نه مخکې ما د اوازونو اورېدل زما به ډېر خواهش ویره یا پردیګاره دا څنګه خلک دی زه به دا دې وګورم خیر بهر اس ماسٹر واس کمپنی کے ماں ریکارڈنگ کو کھولو اگر ریکارڈ ریڈیو ترا لو بیا پروڈیوسر صاحبان ماں ترا لو
واغه ورځ ما د خوشاله امتحان وا ما پاس ورځ ما ملاقات جو خوش خدا ما دا ډیر ارمان دی ارمان زما او ډیر خدای پوره کو الحمدلله او بل دا جی سره احمد خان لالا الله تعالی دې غوبخي زمیر لالا منیر لالا دا زمونږه الله څنګه چې اپا ویلې چیرې دا زمونږه یو خاص ډله فرزبی لالا شو نو مطلب دا دی چې واقعي زمو یو ډله جوړه شو لیکن زبا کې دې کې ډیر جونر وم لیکن زه خو دا په فخر سره به دا خبرو کوم جی اور هر چاته کوم چې خیر غزل گیت کې څنګه مونږ ویلو وا هو گائیڈنس با موسرا دا پاو او اسپیشلی اسپیشلی دا ویم د دې اوسم ډیر احترام کوم او کوم به ان شاء الله او دې د دې شکر گزار ما چې دې خاص کر دې ټپا کې ټپا مره بل کو نه راځي جی ټپي ما ټپا نه راځله مدا دې ټپو کې دې ما سره ډیر دې د گائیډ کړه ما تمہارے رومن رنمائی کڑے دا او سو سو چھ سنا سوی ما تدی برکات دی دغ دی خودم گٹل مشل را دی کنا پردیسی سے پتا سو فلم کی موسیقی ور کوئی جی او دی پ فلم کی ستا سو پ چھوڑ کڑو ترزن کی سندری ویلی دی نو دی یو موسیقار پ حیثیت تا سو دا گنی چھ دی ستا سو ترزن سرا انصاف کڑے دے او کنا دا پاپا بارہ کے وزا دا ہوئے چدا زمونگا یو داس سنگر وا چول موسیقاران ٹول موزیشنان بدی ماندی منگا پورا دسن اعتبار بکولو سخت نا سخت گانا چی بوا ناغ بمونگا دا پا سوچ کولو چدا گانا چدا دا زمونگ دا سنگر چه دا دا بے دا ڈیمانڈ پا دا پورا کی آو پا فیلم کے بدا سے سچیویشن چا سخرالو نو آغا با دا کشور سلطان سوچ مونگ کولو خا کشور بی بی نن سبا چستا سو کم جون تیری گی نو دے نا تاسو پا دے باندے ساسو تا سلا دا مطمئن یای تی ایشا زادا دا دی دیر سنگ گران تا پوز را نو وایو مخکیم دا یو خبره کړی وه وای ته چې له ما پوښتنه کړې چې په تا ستی په ما ستی وي زه د ناکامه درته وایم وخت مې ختیری نو زه به تا ته څه ووایم تیریږي زما یو کشره جینې ده زه هغې سره یم هغه زما خدمت کوي بس ناست یم الله الله کوم خکیشور بی بی دا خبر خزمون په میانس کې پاتې شو دا تاسو سیر تاسو سمره بچی دی اغه سکی یا نوسان وسیدی نوسان وسیدی نوسان وسیدی ماشا الله نو زه به تاسو سم چې زما پنځوس دی او کښ پیځه خا تاسو چې کوم د موسیقي خدمت کړی دی نو د حکومت لخوا یا د ستنظیمونو لخوا تاسو ته س ډاډګیرنه د ایوارډ په شکل کې د انعام په شکل کې چا درکړی دی دا ما په یو کوم ته ما خا کشور بیبی تاسو له دې الله پاک جون درکې او دا د چې اواز کې خو دې اوس هم اغا خوان او اغا رنگ او ترنم او موسیقیت شتا نو که ستاسو خوخوی د دې د پاره چرته د خپل د خوخی او غزل یا د یوې سندرې یا یو ټپه که کولې شي نو مایک ستاسو مخکې پرو هو یا قربان هو د ژړمې او نو کيو اللہ خبر دے ہو دا دنیا گے علم پسلا ہو کسلا خبر وما کشور بی بی ستاسو زدہ زلال اخلاصا مننکم او شکریہ دا کم چی تاسو زمون په بلنه باندې زمونږ په خواس باندې دلته کې تشریف راوړو او د خپل ژوند او د خپل فن په هکله زمونږ ګرانو کتونکو ته زمونږ په محفل ناستو ملګرو ته تاسو خبرې وکړي زه د معشوق بیبي د
ګران هدایت الله د فضل ربی د فضل ربی پردیسی سے د دی هم ډیرا مننه کوم چې دی هم ستاسو په حق له زمون ګرانو کتونکو ته معلومات ورکړه ډیره ګټوري خبرې وکې او یو ځل بیا ستاسو د ټولو ډیره ډیره شکریا د راغلو میلمنو هم عزتمندو لیدونکو اوریدونکو څنګه چې ما په شروع کې ویلو چې کشور بیبی نن سبا د موسیقۍ د دنیا نه یوې ډډې ته ځان له چون تېرئ خو سره د دې د دې د آواز د جادو اثر به نن هم محسوسیږي او سبا به هم محسوسیږي د اجازت اخیستو نه وړاندې په تلو تلو کې یو خبره چې زما ذهن ته دې وخت راغه هغه دا ده چې د کشور بیبی او د دې ملګرو او د موسیقۍ سره د تړلو نورو هنرمندانو دا هغه خلق دي چې دی لمونږ هغه مقام نه دی ورکړی د دې چې کوم حق دی او دی د یو ډیر لوړ مقام حقدار دی دی ته ولې په هغه سترګو نه ګورو په کوم کې چې قدر وي عزت وي درناوی وي او احترام وي راځئ چې په دې خبره باندې لږ په شریکه باندې سوچ کو او دا خلک ځان ته رانږدې کو همدې سره زموږ د پروګرام وخت سرته رسی اجازت غواړو د الله په امان